تحصیلي رستم بایپاس کې د شهزاد کوچ په نوم د نوې اډې پرانستې حوالې سره د یو تقریب تابیا شوې وه چې پکې د علاقې خلکو په ګڼ شمېر کې ګډون کړی و. د رستم تحصیل کونسل چیرمین مولانا مبارک احمد حقانی د شهزاد کوچ د نوې اډې پرانسته وکړه. په دې موقع مولانا مبارک احمد حقانی، امیرجاز خان ایډوکیټ، سید وارث خان، اسلم خان ماما او نورو د نوې اډې په پرانسته د خوشحالۍ اظهار وکړو. د شهزاد کوچ چارواکي وایي چې ولس ته به د مردان، اسلام آباد او پیښور سرویس ورکوو او را روانو وختونو کې به نور یو شمېر سهولتونه هم د ولس لپاره روړو. دا به د شهزاد کوچ په نوم باندې دی اډه. دا لایسنس چې دی دا موږ د شهزاد رور په نوم باندې دی. دې کې بیا موږ درې ملګري یو، امتیاز حاجي صاحب و، شهزاد خان او بلال ګاړیاله. او د دې نه به سرویس رستم ټو پینډه فیض آباد، رستم ټو پېښور، رستم ټو بونیر او رستم ټو مردان. انشاءالله دا به موجوده دا سرویس او کوشش به کوو نور چې مخکې سوات ته انشاءالله تعالی. دا خو الحمدلله موږ سره دې ټایپ نه ترانسپورټ خپل برابر دی او که رب ته منظور وي د سبا نه به زموږ سروس سټارټ کېږي که خیر. مونږ چې په کوم ځای ولاړ یو دا رستم بایپاس روډ دی. دلته کې د پلین کوچ او د اډې له خیره سره نن مونږ افتتاح وکړله. ګوره کو مردان شو کو پیښور شو، تا ته پته ده چې هر کله رش سیوا شي او اډه په بازار کې رابنده شي نو هغه اډه دا د حکومت پالیسي ده. دا د حکومت پالیسي ده چې د کنجسټډ ایریا نه د بازار نه اډه چې هغه سیټ کیږي. دا فارموله ده راډو. نو دا چونکې چې دغه بازار دی او دا مردان طرف ته دا په هیرې اینډ باندې دلته کې دا رستم بایپاس روډ چې کوم دی دلته کې دا اډه په دغه بنیاد دغه کړی چې په هغه اډو کې عوام پوځ له راغلی دی. عوامو ته سخت تکلیف دی، په سړک ګاډي ولاړې رشي مسلې ټریفک جام بلا مسلې. د هغې د وجې دا د حکومت پالیسي ده چې دی دلته کې د لوی ځای ته راوړه. دا تقریبا 15 جریب ځای دی، ډېر کلو. دا ډېر خپل ریکوایرمنټ دی خو د هغې نه علاوه هم ډېر سیوا ځای دی. بل دا نن چې کوم اډه دلته کې مونږ را ډي کلاس لایسنس په ذریعه باندې پلین کوچ او اډه شروع کړله، دا یو ړومبی قدم دی. په دې پسې کو بیا را چینچوي کو د ګاډي کو د بسوني کو څه هغه ټولې به دلته کې انشاءالله تعالی نمبر په نمبر راځي. باقي د نورو اډو په نسبت چې هغه په لارو کې دي، په کوڅو کې دي، د ګاډو د ودرېدو ځای نشته، د سورلو دپاره څه سهولت نشته دی. دلته کې انشاءالله تعالی سورلو دپاره راغي د انتظارګاه، د سورلو دپاره جومات، د سورلو دپاره واشرومې، باترومې، جومات، هر یو شی به دلته کې که خیري موجودي. عوام ته به سهولیاتي. باقي دا زمونږ چې کوم بازار دی رستم بازار، دا چې دا کم ټریفک جام یې پکې کېږي د هغې نه به انشاءالله تعالی مونږ ته نجات ملو شي، عوامو ته به نجات ملو شي. او انشاءالله تعالی دا اډه چې ده دا د رستم بلکې د دې ټول تحصیل بلکې د ټولې ایریا لپاره د یو رحمت او د یو سهولت ذریعه به که خیر انشاءالله ګرځي. د تقریب په آخر کې مولانا مبارک احمد حقانی د نوې اډې د کامیابۍ لپاره خصوصي دعا وغوښته. د کیمرا ټیم سره عمر خاکسار، رستم نیوز، مردان.